السلام علیکم کتن کو مراد علی خان یما دا وقت پکانجو کے موجود یما دل تچرے علم سکاؤٹس چرے آگی یو ایکٹیویٹی شروع کری دا وسنگ چھ اختر روان دے خوشحالیاں روان دی علم سکاؤٹس گروپ چکم دے آگیم دا کوشش تے چھ پدغا خوشحالیاں کی چکم غریب و مستحق خلق تے آگم پدغا خوشحالیاں کی رزان سر شریک کری دو یو حسا کری دا پدغا والی دی سر خبری کو دا وقت دا سو کتن شیدل تر علم سکاؤٹس زوانان او داغی دل تا مشر او بیا خسن دے علم سکاؤٹس چیئرمین سر صاحب ارشاد چرے کم دے اغم دل تا موجود دے دل تا مستحق خلق راغلے او پاغی بنی دی دا اختر دا خوشحالو دا پارا چرے دی پگی پیزار او کپڑی ہم تقسیم کرو دی سر بخبر کو در تو ہوئے جی چی دا غا ایکٹیویٹی تاسو دا کل نا شروع کری دا او آیا پدی کی تاسو نور چی کم دسی خلق لکو تاسو دل تا یو کیمپ لگو والے دے دی سر طریقہ کار دے خلقو تا پگی صاحب بلکو بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈیر مننا شکریہ ساسو راتلو جی علم سکاؤٹس اوپن گروپ مرگرو یو فیصلہ وکړه گروپ کونسل میٹنگ وکړو یو عہد وکړو د صدر صاحب سره موږ میٹنگ وکړو د ارشاد صاحب سره بیا موږ دلته یو کیمپ ولګو چې کم کسان داسې تاغو سره ایکسترا جامع په کور کې پرتی یا یو پیرنی ماغوس دي هغه موږ له دې کیمپ ته راوړي باقاعده کم غریبانان زم د سواد خلک ته او د اختر د جامو نه نشي اغستې چې هغه موږ باقاعده دلته کې جامع پیزار هغه د موږ دلته کې ورکو جی د دې سره سره علاوه په سواد کې موږ د خیره 23 دوکانونه ورکړي دي موږ هر درې میاشتې پس یو غریب سړی په روزګار کوو دا د علم سکاؤٹس اوپن گروپ یو ماټو دا یو مشن دی دغه شان دی په رمضان کې کوته سو ګورې سر په رمضان کې هم باقاعده موږ اوس 750 روزدار لو باقاعده روزه ما ته کور کور ته لیږل په لاک ډاون کې نو زموږ کوشش دا دی اوس خاص کر زموږ د صدر صاحب دا کوشش دی چې را په دې سواد کې څونه غریبانان خلق ته چې هغه د موږ ځان ورسو او دا غوږ مرګیتی او ګور ډیر مننه ناظم صاحب دلته خو تاسو خلک ګولې دو څه غریبان خلک راغلي باغی من تاسو دغه کپڑی او پیزارم تقسیم کړو آیا نور سم مطالبه کول غواړي او زهیم روانې دي خلک چې دی وزیب هم کوي دا اختر په دغه خوشحالو کې په حواله باندې بتاسو څه پیغام ورکړو بسم الله الرحمن الرحیم د ټول لول خو د علم اوپن سکاؤٹ ټول ملګرو ته داد ورکوم او هغه چې کم اکټیویټیز کوي کو پروژه کی او کو بیا په طالبایزیشن کې یا د اغینو وروسته وس کم حالات راځي په هغه کې پټولو کې دوه خپل هغه اکټیویټیز کوي کو روډ بلاک شوم زموږ سکاؤٹ دا ځوانان لیږي روډ هم کولاوي او نور هم داسې اکټیویټیز کوي موږ بیا کې ناستو یو میټینګ وشو چې را اختر را روان دی او داسې زموږ په دې نن سبا دور کې داسې خلک شته چې د هغه بد جامو د پیزارو هیڅ دغه نه او هغه اختر به ډیر زیات لدی د وجنه د خپګان اخترې او ډیر پیکوي نو موږ مرګرو سلا دا وکړه چې هغه خلک چې چا سره پالمارو کې پسونو جوړې پرتی دي او هغه د غوستو قابل نه دي هغه نه بر اخلو او ان شاء الله دې غریب کورون د بیم رسو دل دې نن دا کیمپ لګول مطلب هم دا چې هغه خلک چا سره چې د وس قابل دي چا سره چې وس کیږي چې هغه زموږ سره په دې کې امداد وکړي راشي دل دې زموږ د وینا نه بغیر او خپل کپڑے استعمال شوی کو نوی اغخلی او داسې سپلای پیزار هر څه چې مونږه قبلو بیا دل دی پاکو په خپل سرکو دا زمونږ دا چیرمن سیب له ټول دا لګی زمونږ دا ځوانان او دا پاکي او بیا هغه مستحق خلکو دا چې دا غو مونږه پورا تفصیل اخلو انټری ولکو او بیا داسې انټری کو کو دا غو ډیر غربت دی نو دا غو کور ته راشنوم رسو دا غو کور ته نورم داسې دا عید پیکیج مونږ روخړه دا هم ان شاء الله رسو خو په دې مقور ته ان شاء الله کپڑے او پیدار تاسو کې دل جمعنګا ورکو مونږ هغه حکومت نم دا خواست کو د کم مالدار خلک چې دا غونم دا زمو مطالبه ده چې خپل امداد زمو سره د اختر پورې درې سلور جدي هغه مو کې او بیا د اختر سرمنی چې کم اس کم د وزي چې هغه گزاري یا په 200 روپے دخې نو زمو بدل دي ځوانان ناسي په کار دي چې ځان نور سي په هغه به مونږ یو غریب کور ته راشن ولېګو او یو غریب لبه به مونږ کاروبار سٹارټ کو څنګه چې زموږ د علم سکاؤٹ دا مشن دی چې هر موږ هغه خلک چې څوک خیر غواړي څوک په دا کې معاشره کې ډیر زیات کمزوري هغه له روزګار روکو په کور کې هغه له موږ 20,000 30,000 روپۍ ورکو هغه دکان کو لاږي هغه 20,000 روپۍ هغه له قرض ورکو بیا د بم میاشتې کې په میاشت کې هغه موږ له قسط راکې په 1,500 روپۍ کې په 2,200 په 3,300 روپۍ کې موږ ته دا ختمي کې بیا به موږ بل غریب لا درې میاشتې بعد بل دکان کو لاږو نو زموږ دا زما خیال دی چې 25-30 تنو له موږ داسې روزګار ورکړی دی زموږ پړه کې دا چې هر ډیر وکړو خو هغه خلکو ته ستاسو په چینل په اساسات دا خواست کوم چې زمونږ سره د خپل زکات نه خپل خیرات زمونږ سره شیر کی مونږ سره دل دی راشي مونږ سره کینی زمونږه پروګرام وګوري او بیا خپل لاس دی هغه مستحق ته زمونږ سره لیست هغه ته دی ورسې ډیر مننه په ارشاد خان او د دې چګنور کم کابینه را یاد دي چې کم ملګری دي ځوانان دي خصن د علم سکاؤٹس اوپن ګروپ چې کم علاقان دي ځوانان دي هغه د خدمت شروع کړي او دی د حکومت نو مو د وسلرون کې خلکو نم دغه مطالبه کوي چې هغه دل تراشي او خپل لاس باندې چې کم دلته مستحق خلک ته لاک
لاکڈاؤن تیر شوی ری ډیر د سپین کلر خلق د چاغي متاثر دي دا وخت خو غي چا تلاس نشنیوي نو دا علم سکاوټ گروپ چې کم دی خپل یو سروې کړی دا د سره ټوټل لیستونه شته نو هغه خلک دراشي او د دې په پلیټ فارم باندې دا خلکو د غلیب رس چې کم دی خدمت وکړي او د اختر په خوشحالو کې دي دوی هم د ځان سره شامل کړي. تر دې مخکې خپل قربان مراد علي خان له اجازه ورکړي. الله پامن.